عزیزان دا عمر فاروق دو دور حکومت بیان ہو دیکھ یو خبر پاتے ہوا شدت سے وقت کے اسلام نو روڑ ہے ندد عمر جابر مکم عظمہ کی بل سوکنو دمر جابر چدد جواب بچانے شو کوڑے او نبدتا مخ تسوکرات دیشو ابو جہل غندے سڑے چاغا رئیس دا قریشو آغا با ہم دا دا پمخ کی خبرہ نشو کوڑے دار الندوا داد مکی معظمی دا فیصلو لوی مرکز نو سنادید دا قریشو چی دی س خبرہ بچو دا مکی متعلق نو پدے دار الندوا کے بدوی راٹول شو باس بے پہ کوڑ یو رضی دا اس اغا رضی دی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت نبوت کڑی وا او ترو آؤٹ اہل مکہ چی دی دا ٹول خلاف یو ابو بکر صدیقو چاغد نبوت پڑمبے اور ازبانی ایمان روڑے ہو نور تمام اہل مکہ چی دی اغا خلاف پدار و ندوا کی میٹنگ ہو ابو جہل را پاسے دو او حضرت عمر تے تانا ورکرا چتو زان تلوی سڑے وے او تاغ سڑے چٹول اہل مکتا نیری گی تو دیو محمد عربی علاج میں شکاول چه زمون دا پلار او دا نکونو کل دین چه دے اغای تباو برباد کو او زمون خدایانو تا دروغ جلوائی حضرت عمر ورطا را پاسی دو ورطا خاموش تورے رویستا او ابو بکر تیوے ابو جال تیوے چی زما دے پلات او منات باندے قسم وی لات او منات پا اغا وقت کی دا اہل مکہ و لوی خدایان عزیزان ما تماشا کرے دا دا مشرکانو او دا بت پرستو چشم دید پدے صدر کے کالا باڑائی کی او مندر او دے اندوانو او
او پاغی کے با پافتک یو رز دی اندوان و مذہبی ورس پک مناوے دا دب دبلے مبلے بغگے دے دا اندوان براتلا و غبوتیو پا جنگلوں کی دنن اپروتو ورسرا واڑو واڑو نور نو زب بجلیگر کے ہوما زب امورا لما نو دا کالا بارا اندوانو زب پی جندما بیا باغی دا سی چل کرے ہو چھ پکمو اوبو بے اندوانو لا غسل ور کرے ہو نواری او اندو با چھ مندر تا نواتو نو دا سی لاس کے بے اوبو والا واچو لی گوٹو اگر بے اس کلے ہو بیا بدن نا لا نو زب چھ پی ورا لما نو ما لبم دا کار کول پکا نو ما بچی اغاو با دا سی واغست نو دا سی چل بمی او کس کلی خمی نا نو دننا بمی دا غیب تماشا اکڑا و دی براتلا و نو ایو اندو نا ما پختنا اکڑا چی دا وارو وارو ور سر چو کلی نو ما تاوی چی اے وڈا جڑے اے وڈا خدا آوے اے نال نکے نکے جڑے بیٹھیں اے نکے نکے خدا ہوئے مالی دا کیا مطلب ہے ویل ساڑا جد نکا کم پیش ہوندے تاسی نکے خدا نو کہنے ہیں تے وڈا کم پیش ہوندے تے پھر وڈے خدا نو کہنے ہیں دا تماشا ما دا سکانو دا گردوارے تماشا ما کڑے پدے آسیا مالک کی منگا اسی دو دے جوگن شاہ کے دا جوگا سنگھ گردوارا وا او دے اتوار پورس بدا سکان ور تراتلو خیر آغا مالی دلی دا انگریزانو دا گلجی تماشا ما کڑے دا داغی دا پادری تقریرونا ما اوری دلی دی ہر اتوار بز چراٹ کے با پاتے کے دما نو دا گلجے سر جخت زمون زیو نو دا اتوار پورز بلادم نو دا پادری تقریر با میں اوری دی داغی تقریر نور سنو دا بہو چھ دا مکوئی دا مکوئی دا مکوئی آخر کے بہوئی چھ عیسیٰ مسیح خدا کا بیٹا عیسیٰ علیہ السلام چھ دے دا دا خدا زوئی پدی بے تقریر بس بیا بچے سوا کہ آگا تقریر بس کو نو ما آگا پادری سر دا سے اشنائی جوڑا کڑے وا نو بیا با داغا کمرہ کی کیا ناستو چاہے میں با مسکلی نو بیا با ما ور سارا باس کو ما تا یورزی ہوئی چھ تا ارا خبرہ کی ما دا لکائی نرانی سی شیخ سادی سو کو مال زمون پا مذہبی دنیا کے دا شیخ سادی نلوی سڑے نرے تیر شوئے وی قیزد دا شیخ سادی خبر اتا تا غلط ثابتا کم بیا بیا بستاو منم کر بیاستا منم ویل سنگا بے امانی مال بیا زی عیسائی کے گم چی شیخ سادی غلط ہے ویلی خو بیا زی عیسائی کے گم لکا دا کسی اس لارے را لے اس سیبا ٹپ ٹپانی والا پاتی دی ابل اور اس ٹپ ٹپانی والا تلیو نواز شریف بیلی ما اسلام را وستا نو دی دی ٹپ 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 ورطا میز دی ٹپو لے دوی تا دا نو پکار جی ورطا ویلے وی نواز شریف تا چاول خود دی شکل تاو کو رستا دا شکل دی اسلام را وستا دی نو اس ماما ٹپ ٹپانی والا پاتی دی
او په اسمبلی کې تاسو وګورئ چې بېنظیرې به خبره وکړم نو ټپه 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 میز به ورته وټپولو، ګیرو والا به مو ټپولو، خرېټیانو به مو ټپولو. نو دا اوس ټپ ټپانی پاتې دي. هر سلاړ یو شیر دی وی و دن هوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، اب عطر بھی نہ لو تو محبت کی بول نہیں. وہ یغور زلاری چه خولی به گلاب و غندی بوی کولو، اس اغا زمانی لرالو چه اتر مگین نو بوی بطی درنش. اغا ورد هواش اغا خلق لار او شاہ ولی اللہ بزکم دینا پیدا کو شاہ ولی اللہ پلار روان نے دے خسخاو بدی او دے خوا نرائی لار دا دے پی روان دے مخیل سپے مخیل ورطا را شاہ ولی اللہ ورطا ہویا سپیتا چی تا بو طرف تا شا چی دا پا دے اوچے لار تیر شا ولی ویل تا سر دما جامی گندہ نش نا سپی ورطا ہو درے دویل شاہ سے خبر آورا اس تاسو بای چی سپیخ سنگا خبری کولی نو پا دے تاسو سپوئے گا تاسو خون ٹپ ٹپ یانی ای کنا ورتل شاہ سے خبر او اور زخو بس خاو بو تشم ہوتا پا دی او چلار تیر شاہ چستا جامع گندہ نشی او قد تکبر پا بو گندہ شوی نظما دی پا خدای قسمی کا ترغی دی خدای پریدی چسوی پا جہنم کے نیا چوڑی سپے وردو شاہ سے بی اختیارا پس خاو بو کی زانو غرزولو سپی تیوی چی تا پا او چا تیر شاہ تو دا خلق با من کم دینا پیدا کرو دا با کم دینا را دی نظمہ زیدانو ما غطا ہوئی چیز بے سی کی کم چی تماتا دا ثابتا کی چی زما بزرگان پا ناحکو لہو ٹھیک ویل خواب شیخ سعدی سے بیلی دی پیو شیر کی چی برائے راس برو اگر چی دور باشد، زنی بیوامکن اگر چی حور باشد. پس ہم الارزا اگر کاغ سم الار ڈیرا اگدوی ہم او کند خز مکو کد ہوری غند خیستمی. ویلدہ شیر شیخ سعدی بیلی دی مالاو ویلور سر دا حدیث پیغمبر ویلے دے چی دموز وقت راشی نو تاخیر با پکے نکے او چی کنڈی تا میڑا ملاوشی نو تاخیر با پکے نکے فوراں با ور سر نکا تڑی. نو پیغمبر وی چی کنڈی تا میڑا ملاوشی فوراں با نکا تڑی ور سر، او شیخ سعدی وی چی کنڈا مکا وکا دا ہوری گوندی خیستشی. نو دا شیخ سعدی خبر دا پیغمبر دا خبری خلاف دا کا ندا مال بالکل دا. ویل دا دے جوابو کا مال پادری سیب تا پا گریمر پوئی گی. گریمر پا انگریزی کے زمونگا دے عربی کے صرف نحو چی ورتوئی دیتا انگریزی کے گریمر ہوئی. نو دا ہر جب صرف نحو شتا سنگا چی دا عربی شتا دا سی دا انگریزی مشتا دا سی دا ری جبشتا. مال گریمر پوئی گی ویلی آو مال پا گریمر کی یو قانون دے او اغا قانون دا دے چه شعر چه پس جوڑی گی نو آلتا با دا قانون لیاز بیانسا قانون لیاز بن ساتے. لگا دا طالبان تا سناستی پدی خبر پوئے گئی
ما إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمدي. دلت دا إن زائد دي دا ضرورت شعري دا پارا راغلے نو ضرورت شعري دا پارا باللفظ زیادے ہم او لفظ بکٹ کے ہم خود شعر وزن بجوڑے ویلنو دا شعر چند و اصلی مال اصلی دا سیو چه برائے راس برو اگر چه دور باشد زن را بیوام کن اگر چه حور باشد دا دیرے مخ کے الف تے اس گورا برائے راز برو اگر چحور باش دور باشد زن را بیوا مکن شیر اڑانی گی او زن بیوا مکن اگر چحور باشد شیر جوڑی گی نو دلتا دا رات کے چ دے دا پریوتے دے دا ضرورت شیری دے وجی ول بیا اس مطلب شو مال بیا دا مطلب شو چه برائے راس برو اگر چه دور باشد زن را بیوا مکن اگر چه حور باشد پس ملار دا اگر کڈیر لریوی خزا کن دوا ما اگر کد حوری غندی خیستی اوستا خوخی او میرے مڑکی چه دا زو کما دا کار مکاو دی تندیل اٹپ ورکو ما تے افو ستارا ٹنگول خوڑیر گران کار زما عزیزانو مالو سوایا ویل بس تا ٹھیکی دا چاہے اس کا ما دا کارو نم کری دا قادیانانو مرکز دے دل تا پا مالگو منڈل کے جماعت تے دی پوئی دے قاضی یوسف نامے وا دا مردان نا براتلو دلتا بے دا جنون نوز ورکول زور پسی دا جنون پورز لارم نوے نوے مولا شوے اوم کینا استم ورسرا شنی چہرہ لے اغا مسکلی قاضی سے تمیوے سنگا چل دے زما ورسرا شنی جوڑا کڑے ہو مال بس یو ٹکی را گیر کڑے ما کنی زمستا سو مر گرے کے گا ویل کم ٹکی را گیر کڑے مال کشتی نوح دا چا کتاب دے ویل دا مرزا سیب تصنیف دے مار مرزا غلام احمد پخپلہ لکلے دے ویلو پخپلہ لکلے دے مال سا شک شو بخو پکی نشتا کن ویلی نا ورطا میرا ویست مرزا غلامت پا کشتی نوح کی لکلی دی چه زناستیم او ما تا حیزو شو دا خضو دا جامعی نکی گی میاش پس دارا تاو شو وی خلیفتا میویل چه زما خو حیز راغو وی راتوی چه سنگ دے سپین دے که سور دے وی ماور تایی چه نه وینا دا سرا وی چه او سات تیر شنو مرزا سی بوی چه خلیفه سی بشور مکوا اب حیز حمل شن زما خیطا شوا وی لس میاشت زما خیطا وا لس میاشت پس ما تا دا سی دردونا شروع شو لکه دا بی مریم چه عیسی علیہ السلام پیدا که دو کم دردونا ور تا شروع شوی نوز بار لارم او دے اونی لاندے کین استم او زور میں چوکو نوز ما زوی پیدا شو نو مانداؤس چی تاسو ورپسی روانی دا دا مرزا سے ابن پیدا دے دا خزی نندے پیدا داستا کی تا وینا پا دیتا پوئی نہیں مان پس لنگ بلٹی کی جواب راکا مرزا سے اب خزا دا کا نر دے وینا نر دے ملکہ نری نو نر نبلار بی گی او ندر نر حیث کی گی او کا خضا دا نو خضا پیغمبر کی گی نا
نو مال قاضی سے بس ازان مستر ہے کہو بس رومال بھی تی پوکا روا چلو تیرا روا عزیزانو دا دی دین خدمت دا سی نکی گی لکا دا تاسو گوندی چی جماعت نرا شیو صحبہ سنبائی وین دی یلتا پدا غکی او یا دا طالبانو پازے کے غلو کئی او مخلص کنگال کی اور آشی ہو درے گئی ہو دین خدمت دا سی نکی دا دین خدمت دا سی کی گی لکا حضرت عمر ابو جہل توی خاموش تو رہ رویستا وی پا خدا قسم او پلات و منات قسم چی دا توربا الا پتی کی کیا چوم چی دا محمد عربی سر در تپکی ٹنبلے روڑا تولا اسملی چی و خاموش کے ناستا و پارام ناستی چو اس با دیلار شیو دا پیغمبر سر با پا تورا کی روڑی و بس دا غم نبخلاش پلار روان دے و تورا الاس کی دا و دیر پا غصا دے یو صحابی ور تا پلارا ملوش وی این یا عمر چرتا دیر پا غصائے وی لری شلار پیدا اتاسو چی پی عاشقان یئی دا غصر بدر تا اس پا دی تورا کی ٹنبلے روڑن اصحابی ور تا توی وی اے عمر تا دا محمد سر پر کول پس روانی لما دے پا خدا قسمی چی محمد کم کلام پیش کئی آ کلام ستا کور ترسے دلے دے خور دی مسلمان شوے دے ویل دا سوے ویلا ورش دا کور تاکی کو کا او دا کور صفایا ہو کا حضرت عمر دا لارے نا واپس چی دا لارے نا واپس ہو چی کور تراغی اس دروازہ بند دا او دننن سا آواز رازی خور لگیا دا دننن قرآن لولی او دا آیات وی چی تو حضرت عمر دروازہ اٹا کوڑا نا قرآن چی پس شلی کلے و آغا ازر پٹ کو اور آغا رور تا دروازہ لرے گا حضرت عمر ورطوی چی داتا سوے لی زمان درات لونا مخ کی تو ان ماں خو سنے دیوے برانی ولی پلتو لتو پی خطرے پی دا پاسے او خیر آغے دا خور خاون دی اغیم رونی و مرگ لے اوال نو چھ پاسے دو ادھر دو داس خورے ورطویل رورا نورا میں موا نورا میں موا ورطویل بس ستڑیش ویدہ تاویس ورطا ویان عمران کتی کتی کمی کے ما یو ذلپ محمد عربی مان روڑے دے واللہ کمی تین اخلاس کے حضرت عمر یا داس والارو او یاد آسر ورطوئی چو خوری استاد دا محمد پخدے باندے قسمین کم قرآن دی چو دما درات لے نمخ کیوئے لگی بیا ہوا ہے خور نیوی نے بیگی ویختے ٹول شکی دلی دی اور ورطوئی رو را وکی دا
ما داوی چی تو ما انزلنا علیک القرآن لتشقى. حضرت عمر پا جڑاش خور دلا سونی وان چو خور استا دی پخده بانگی قسمی چدا داسی مزیدار کلام تا تا چا خود دلے دے نمان ولا بوزا. ورازا روان شو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجر مبارک تا چورل حضرت عمر ورن نہ ہوتا ورته وی چې عمر بیا څه جګړې لرالي د خدای بنده و یا رسول الله جګړې لنیم راغلی دی د پار راغلی چې کوم کلام دې زما خور ته ښودلې دی ما ته مخایا. خور ته پیغمبر وکته چې څه دې ورته ښودلي بس ما ورته وی چې تو خدا حضرت عمر خور چه سو وقتی دا قرآن وی خده چه دغا وقتی اسمان ندیرا پریوده چه اسمان ندیرا پریوده وی باور تداوی چه تو ما انزلنا علیک القرآن لتشقی. حضرت عمر جاڑی او پزمک لغڑی سردار کونین ورتا ہوئی پملا ورتا لاس راخ کو چه عمر جاڑا ما بس او آئے چه لا الہ الا اللہ محمد الرسول چه کلیمہ ہوئے لہ او مسلمان شو امغا تورا لاس کے داو دار الندوی تراب او اگوی تاوی چه روزی دی ببتا کعبی خواتا ده کعبه خوا تروت ټول خوشحال شو چې جوړکاری کړی دی توره یې په لاس کې ده او ورته وایي چې واوره یې اهل مکه څومره خدمت چې ما د کفر کړی دی زما د نن د خدای په ذات قسم وي چې د هغې نه به کروڑها درجی دی نفس دی اسلام خدمت کا اما اور اے ابو جہل کا کرت چاہو کو نوزبت سر نہ کٹاؤش دا تمام اہل مکہ و کفارو پکورنو کی منی نو جڑاگانے جوڑے شو کہ عمر مسلمان شو. عطا اللہ شاہ بخاری نا چاہ تپو سکو چی بی بی عائشه رتبه لویا داو که دو بی بی خدیجه رتبه لویا شاہ صاحب ورتوی چی خدیجه چی وا آده محمد بی بی وا او بی بی عائشه چی وا اغد نبوت بی بی وا خدیجه سره چې د پیغمبر نکاح کېدل نبوت ورته لا نه و میلاو د 25 کالو په عمر کې شوی او بی بی عائشه سره چې په مدینه کې نکاح کېده نو دغه وخت کې پیغمبر ته نبوت میلاو شوی نو د عائشه رتبه ځکه زیاته ده چې دا د نبوت بی بی ده. بیا ورته وایي چې د حضرت علی رتبه ډیره ده او که د حضرت عمر رتبه ډیره ده. شاہ صاحب ورته وایي چې حضرت علی مریدو پخپله مسلمان شوی او حضرت عمر مرادو حضرت علی مریدو او حضرت عمر چې دی هغه مرادو علی پخپله مسلمان شوی او حضرت عمر پیغمبر د خدای نه غوښتی خدای ته ویلي چې اللهم أيد الإسلام بأحد العمرين
خدای عمر مسلمان کا او د اسلام لا مضبوطا کا نو حضرت عمر مرادو پیغمبر غخته او د خدای نه او حضرت علی مریدو